سلامونه په نننۍ ویډیو کې غواړم تاسو ته وښیم چې څنګه تاسو کولی شئ ټولو هغو وای فای ته چې تاسو کنیکټ شوي یاست پاسورډونه یې شو او یا هم معلوم کړئ. د دې لپاره تاسو خپل د کمپیوټر سرچ ته ځئ، هلته لیکئ CMD او څنګه چې لومړنی ریزلټ کمانډ پرامپټ دی پر هغه باندې راسته کلیک کوئ او رن از اډمنسټریټر باندې کلیک کوئ. وروسته یس باندې کلیک کوئ او په CMD کې لیکئ چې net sh wlan show profiles. د دې کمانډ په واسطه سره تاسو کولی شئ ټول هغه وای فای چې تاسو ورته کنیکټ شوي یاست شو کړئ. تاسو ته په یوزر پروفایل څخه لاندې ټول وای فای چې تاسو ورته کنیکټ شوي یاست معلومیږي. زه غواړم د همت کوم وای فای چې دی هغه ته زه کنیکټ شوی یم د هغه پاسورډ شو کړم. زه لیکلی سم چې net sh wlan show profile name یې ورته لیکم name equals quotation همت او key یې لیکم key equals clear. دغه څخه وروسته تاسو ته راځي سکیورټي سیټینګز کې او هلته تاسو ګورئ کی کنټینټ پاسورډ یې تاسو ته معلومیږي چې افغان ورلد دی.